زه د ټولو مشرانو کشرانو شاعرانو ادیبانو ادبپالو او څومره هم مینوال دي مېلمانه دي دلته راغلي دي د هغوی د زړه نه تله شکریا ادا کوم او د زړه نه تله ورته اخر راغلی وم بیا د نوي کول کاروان د طرفه او د نوي کول کاروان ته او د دې چې کوم انتظامیه ده دلته د دې د مشرانو او د فرد هر تن ته په دې پروګرام جوړولو باندې چې دې ډېر زیات کړاو کړی دی او ډېره خواري کړې ده ډېره شکریا ده ډېره مننه زه اوس د چنار ادبي جرګې د سرپرست اعلی ډاکټر دیدار یوسفزي صاحب په کتاب چې شوقاڼی نوم دی په هغې ما یو نظم لیکلی دی د نظم نه وړاندې یو شعر ویم د شاهانو ورکړه لال او جواهر وي د شاهانو ورکړه لال او جواهر وي د ادب د خاوندانو د زړه غوښې نظم دی جي خپله سینه کې لري ډېرې معنی شوقاڼی خوږې خوږې شان زمزمې او ترانې شوقاڼی مننه جي څه د نظمونو ښکلې ښکلې فنپارې پکې شته د غزلونو زړه راښکونکې نښانې پکې شته ځوان ځوان فکرونه د ځوانۍ د زمانې پکې شته د رنګارنګو ملغلرو خزانې پکې شته دغه صنفونه په معیار دانې وانې پکې شته او د ادب ذوقو د خوندونو ترانې پکې شته نو خپله سینه کې لري ډېرې دردانې شوقاڼی او خوږې خوږې شان زمزمې او ترانې شوقاڼی مننه جي مننه ناصر مننه بریخي له دې نه د چینې چنار نختر رنګونه او پکې ښکارېږي د فن او د هنر رنګونه پاخه پاخه دي پکې بل شان مؤثر رنګونه او پکې ښکارېږي د دې قام د شور و شر رنګونه د دوی قلم راښکلي څومره دي جوور رنګونه او په زړه اثر کوي د دې د هر منظر رنګونه د خیال ګلشن نه زما غواړي نظرانې شوقاڼی او خوږې خوږې شان زمزمې او ترانې شوقاڼی د دې خالق کړې ده دې کې د فطرت شاعري د تخیل د رنګینو او د زینت شاعري د تشبیهاتو نه هم ډکه د الفت شاعري د کلاسیکي انداز د ښکلي کیفیت شاعري استعارو باندې ده څومره پر لذت شاعري او د صنعتونو بیش بها لري ندرت شاعري لري په هغې کې د علمونو خزانې شوقاڼی خوږې خوږې شان زمزمې او ترانې شوقاڼی مننه جي څنګه وربخلی چې قدرت دی شخصیت په کمال داسې د ژبې ادا کړلو خدمت په کمال خواږه پاسته توري لري څه خوږلت په کمال او بل شانتې ذوق رب ورکړی د قدرت په کمال په فنپارو کې ځلیږي سلاست په کمال او د دوی په فن کې څومره ښکاري مهارت په کمال تن کې لري ټکې بېشماره زومانې شوقاڼی او خوږې خوږې شان زمزمې او ترانې شوقاڼی ډېره مننه جي عمر علي پیسې د نوي دور د غزل په کمال شوقاڼی
داسې رنګونه لري واړه د جمال شوقانه د پښتون قام لري رنګونه د جلال شوقانه لکه ګلاب کاری په واړو ګلو سیال شوقانه خطر جمال کاری د دوی د چاپیریال شوقانه څومره د دوی د پخ کاریږي بې مثال شوقانه نو په رنګ کې رنګ دی د ادب د زمانې شوقانه او خوږې خوږې شان زمزمې او ترانې شوقانه دا آخري بند دی منظرکشي د دوی تخلیق کې خبل حق کړي هر یو کلام راته بل شان بے بها کاریږي په هر کلام کې سبل شان دی اولا کاریږي تصوف مینا عشق پدې کې خامخا کاریږي جمالیت پکې سبل شان سربالا کاریږي او دومره خو به د ادب جدا جدا کاریږي وای دا افغان لري د ټول ښه پیمانې شوقانه او خوږې خوږې شان زمزمې او ترانې شوقانه ډېره مننه